الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. مش ما شاء الله وسادة مكي معزمين وخاتر مش سفر شروسه وقال رب العالمين سدا دعاء سدا دعاء أرجاء سفر وقال فخير وعارفين فارسين رسول الله صلى الله عليه وسلم كي كم وقت سفر بين شروسه وبيع بيدا دعاء ويلك الله أكبر الله أكبر الله أكبر سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. اللهم إنا نسألك في سفرنا هذا البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم هون علينا سفرنا هذا واطوي عنا بعده. اللهم أنت صاحب في السفر والخليفة في المال والأهل. وده مسنون دعادة شي إنسان كم وقت سفر كي وده دعادة ضرور واي دي فايدة بداية شي الله رب العالمين بدي إنسان حفاظته كي بدي سفر كي أو يقينا ده حج سفر ده يولير مبارك سفر دي أو كمو جوغورو ننسبة ده سفر دير أسان دي إنسان بقاري كيشيني أو داوكي مخکنی کمو خلقو چی سفرونه کړی دی هغه د ډیرو سختیو سره مخامخ سوي دي. دا مکې د دې حج دپاره چې په دې راتلل نو پنځه شپږ میاشتې به پر لارې باندې تېرې سولې. ځینې وخت به په لاره کې د ډیرو مشقتو د ډیرو تکلیفو سره به مخامخ سول. یو ډیر غټ عالم دی مولانا صدیق الحسن خان دا د هندوستان یو ډېر غټ محدث او یو ډېر غټ فقیه یو غټ عالم تېر شوی دی. دا یو کتاب لیکلی دی چې الرحلة الى الحج. نو په دې کتاب کې هم د دوران حج دوران سفر د حج دپاره چې دا کوم سفرونه زده کړي دي د هغه تذکرې کړي دي چې د ډېرو سختیو سره مور مخامخ شو. خو دی بیا دا مو لیکي په دا کتاب کې وایي کوم وخت چې مکې ته ورسېدلو او دا سترګې مو پر کعبې باندې برابرې شولې او هغه مو ولیدل نو موږ چې کومه ټوله ستړیا وه او د سفر تکاوټونه وه هغه الحمدلله ټوله لیرې شول. نو دا یو ډېر مبارک سفر دی. الله رب العالمین دې هر مسلمان ته نصیب کړي او د الله دا خواست کوو چې دا کم حج موږ اراده لرو دا دې حج مبرور وګرځي حج مقبول دې وګرځي او دا حج دې د دې باعث وګرځي چې موږ ټوله ګناهونه معاف سي په هغه کې او الله رب العالمین جنتونه رانصیب کړي. کتم کو مر سفر جاری او ساری دی او الحمدلله مر د سعودي عرب هغه تاریخي شهر چې مکه مکرمه ته نږدې دی او طائف ته راورسېدلو او دا د لکه څنګه چې تاسو ویني دا د طائف بورډ دی او په دې طائف کې ډېر تاریخي واقعات شوي دي او په دې هکله به انشاءالله مفتي مولانا صاحب د تاریخی واقعاتو پس منظر را ته بیان کی او د دې سراسره به دا خبرې ته اشاره وکړو چې د حج په سفر کې په مختلفو شهرو کې میقات راځي او میقاتونه دي. هغه میقاتو کې یو غټ میقات چې د طائف میقات دی او السیر الکبیر. نو هلته ان شاء الله روان یو. نور به مولانا صاحب تاسو ته دا نو ګرانو کتونکو تاسو ته یو وار بیا السلام علیکم و رحمت الله و برکاتو. اوس کله څنګه چې مولانا محمود صاحب دا خبره وکړه چې موږ طائف ښار ته راورسېدلو او اوس موږ دا د طائف ښار کې چې د دې ځای کم میقات دی هغه خوا ته روان یو چې دې ته السیل الکبیر وایي او یقینا
دا کم شار چې دی دا د موسم په اعتبار باندې ډیر شایسته موسم لري او ډیر یخ شار دی. مکه کې ګرمي زیات دی او دلته یا موسم ډیر برابر دی، ځکه دا ډیر لوړ دی او پر غرو باندې واقع دی، او د دې ځای وسه در مکی پورې تقریبا 15 او 20 کیلومتر سفر دی. او کم مواقع چې دی چې هغه ځایونه چې هغه ټاکل شوي دي او په هغه ځایو کې حاجی یا عمره والا هغه احرام اغوندي، د احرام لباس تړي، هغه بالکل دلته اوس تقریبا 10 کیلومتره باندې هغه علاقه میقات را رسیږي، او دا په ټولو مواقعو کې هغه قریب ترین میقات دی و حرم ته یا مکی ښار ته. او د بلې خوا که وګورو نو دا ډیر تاریخي ښار هم دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه د دې ښار سفر هم کړی دی د دعوت لپاره، خصوصا بیا د نبی علیه السلام په سیرت کې که موږ وګورو عام الحزن د غم په کال کې، هغه کال چې په هغه کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم زوجای مطهره خدیجه رضی الله عنها وفات سول، او دغه سي د نبی علیه السلام اکا ابو طالب هغه وفات سو، نو د کفارو د تهدیداتو او د دې د دمکیانو سره نبی علیه السلام مخامخ سو داخلي طور او خارجي طور. د ننه په کور کې د نبی علیه السلام زوجای مطهره او دغه سي د باندې چې چا به د نبی علیه السلام دفاع کوله هغه ابو طالب، د دې دواړو سره نبی علیه السلام محروم سو او دې دواړه وفات شول. نو نبی علیه السلام د دې ښار د طائف رخ وکړي او دلته رالی د دې دپاره چې داسې یو څوک پیدا سي چې هغه اسلام راوړي او د اسلام دفاع وکړي. خو بل افسوس د طائف والاو خلکو هغه اسلام نه راوړي، او بلکې نبی علیه السلام د ډیرو مشکلات سره دلته مخامخ سو او خلقو د تکلیفونه ورسول. خو بیا د اسلام په اخیرنۍ کلو کې کوم وخت چې نبی علیه السلام مدینه ته هجرت وکړي، نو د هغه بعد بیا اهلی طائف والاو ته هم الله پاک دلته داسې انسانانو ته توفیق ورکړي چې هغه اسلام راوړي، او د هغو بیا دا دعوت و چې بیا ډیر خور سو او ډیر نشر سو او ډیرو خلکو بیا د طائف په خلکو کې بیا اسلام راوړي. نو دا اوس موږ کتلی شو چې دا اوس دلته دا دغه دی د میقات سر نږدې چې کوم دوکانونه دي، کوم ښارونه دي، دلته دا آبادیانې دي، او تقریبا اوس میقات نږدې دی، غالبا اووه یا اته کیلومتره باندې دی. نو موږ هغه خواته روان یو. دا طائف ته راورسېدلو او دا د طائف غرونه دي، او الحمدلله ډیر ښه موسم دی او ډیر بهترینه موسم دی.